have او has چې دی معمولا د پوزیشن ښیي یا ملکیت ښیي د درلودلو په معنا دی. کله چې وغواړو چې have او has په مثبته جمله کې استفاده کړو څنګه استفاده کولی شو؟ We have a beautiful country. موږ ښایسته هیواد لرو. دلته ګوره we have بیا ولې استفاده شو؟ ځکه چې سبجیکټ جمع دی، د جمع لپاره have استفاده کیږي. په مثبتو جملو یا په مثبت سټرکچر کې دغه قضیه صدق کوي، یعنی جمع سبجیکټو ته have استفاده کیږي، آی ته have استفاده کیږي او مفرد سبجیکټو ته has استفاده کیږي. اما که چیرته راشو منفي او سوالیه سټرکچرو ته، په دې کې چې دی د ټولو سبجیکټو لپاره Hello everybody, welcome to our new lesson. In today's lesson we are going to talk about principal auxiliary verbs, especially have and has. The usage of have and has. We can use that in positive sentences, negative sentences and interrogative sentences. So stay with us till the end of this video. Inshallah, at the end of this video you will be able to use have and has in your daily English speech and writing. سلامونه قدرمنو دوستانو، په دې هیله چې روغ او جوړ به وئ. خوشحاله یم چې یو ځل بیا په نوي درس کې ستاسو سره حضور لرم. د نن ورځې په درس کې غواړو تاسو ته د اصلي کومکي فعلونو په هکله معلومات درکړو. د دغه ویډیو په وروستیو کې به تاسو په دې وتوانیږئ چې د have او has استفاده په درسته توګه زده کړئ. نو له موږ سره پاتې شئ، ویډیو تر پایه پورې وګورئ. راځئ چې د درس د لا ښې توضیح لپاره لاړ شئ تختې سر ته. اما مخکې له دې چې د تختې سر ته ولاړ شو، له تاسو څخه غوښتنه دا ده چې د ویلرنا یوټیوب چینل ګړنګی در سره وشرنګوئ او زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو زموږ درسونه تر لا ډېرو هیوادوالو پورې ورسیږي او په ګډه سره وکولی شو چې د علم لمن لا پراخه کړو. نو راځئ چې اوس لاړ شو have او has تشریح کړو. ښه قدرمنو دوستانو، بیا هم ښه راغلاست. تاسو دلته ګورئ چې principal auxiliary verbs دي یا اصلي کومکي فعلونه د هغې له جملې څخه have او has دوه هغه اساسي فعلونه دي چې موږ یې په ورځني ژوند کې ډېر زیات کاروو. have او has چې دی معمولا د پوزیشن ښیي یا ملکیت ښیي، د درلودلو په معنا دی. have او has یعنی یو شی ښیي چې دا چا دی، مثلا دا مارکر د چا دی، یا مثلا دا موټر د چا دی، یا دا کتاب د چا دی. دغه ملکیت چې ښیي هغه have او has دی. راځو د دوی استفادې ته چې have څه وخت استفاده کیږي، has څه وخت استفاده کیږي. موږ تاسو ویلي وو چې موږ په انګلیسي ژبه کې اووه فاعلي ضمیرونه لرو چې هغه عبارت دي له I, he, she, it, we, you او they څخه. د دغه اووه فاعلي ضمیرونو له جملې څخه have او has. have معمولا د جمع فاعلي ضمیرونو لپاره کارول کیږي چې هغه وی، یو او دی دي. همدارنګه د آی لپاره هم have استفاده کیږي. او has چې دی هغه د مفردو فاعلي ضمیرونو لپاره استفاده کیږي چې he, she او it دي. دلته مې ښه ښودلي دي د جمع لپاره have او د آی لپاره have او د he, she, it لپاره has استفاده شوی. دوستانو دې خط کې تاسو ګورئ چې مثبت سټرکچر د دغه have د has د یوزیج یا د استفاده دی. کله چې وغواړو چې have او has په مثبته جمله کې استفاده کړو څنګه استفاده کولی شو؟ سبجیکټ لیکو، بیا ورپسې have یا has لیکو. نظر دغه سبجیکټ ده چې د موږ سبجیکټ څه شی دی، جمع دی که مفرد دی او که آی دی. ورپسې آبجیکټ یا کمپلیمنت او ورپسې په آخر کې هم سټاپ مارک یا نقطه دو. د مثال په ډول دلته غواړو چې دغه اووه واړه سبجیکټ په مثبتو جملو کې وکاروو. د آی لپاره I have a car، I have a car، زه موټر لرم. دلته have ولې استفاده شوی دی؟ دلته have ځکه استفاده شوی چې سبجیکټ آی دی او دلته موږ ویلي وو چې د آی لپاره have استفاده کیږي. have دلته څه معنا لري؟ د لرلو معنا ورکوي، زه موټر لرم. بل he has 3 children، دی درې ماشومان لري. has ولې استفاده شوی؟ ځکه چې دغه سبجیکټ د موږ یا فایل د موږ he دی، یعنی مفرد سبجیکټ دی. نو دلته has استفاده شوی. has څه معنا؟ یعنی درلودل. دی درې ماشومان لري. she has a huge house، دا لوی کور لري. دلته بیا هم has ځکه استفاده شوی چې سبجیکټ she دی، مفرد سبجیکټ دی. it has 4 legs، دغه څلور پښې لري، یعنی دغه پیشو یا دغه سپی څلور پښې لري. دلته has بیا څنګه استفاده شوی؟ ځکه چې دلته
سبجیکټ د موږ ایټ دی او ایټ چې دی یو مفرد سبجیکټ دی. بل مثال کې وایو چې we have a beautiful country موږ ښایسته هیواد لرو. دلته ګوره we have بیا ولې استفاده شو ځکه چې سبجیکټ جمع دی د جمع لپاره have استفاده کیږي. You have a good computer ته یا تاسو ډیر ښه کمپیوټر لرئ. دلته یو بیا هم چې دی جمع سبجیکټ دی او دلته have د لرلو په معنا دی تاسو ښه کمپیوټر لرئ. They have lots of friends دوی ډیر ملګري لري. دوی بیا هم جمع سبجیکټ دی او هاو ځکه استفاده شوی چې دغه جمع دی. هاو دلته بیا هم د لرلو په معنا دی. څنګه موږ کولی شو چې have او has په منفي جملو کې وکاروو؟ د منفي جملو سټرکچر یې داسې دی چې سبجیکټ جمع do او does جمع not جمع have جمع object یا کمپلیمنت په آخر کې هم نقطه. دلته یوې خبرې ته اشاره مهمه ده دوستانو چې موږ دغه منفي او سوالیه جملو ته هیلپینګ ورب ضرورت لرو چې د هیلپینګ ورب د has او have دپاره څه دي do او does دی. دلته یعنې په do او does باندې موږ کولی شو چې منفي او سوالیه جملې جوړې کړو. I don't have a car زه موټر نه لرم. ګوره don't چې دی دا د do not کنټرکشن یا لنډ شکل دی. I do not have یا I don't have a car زه موټر نه لرم. دا منفي جمله شوه. همدارنګه she doesn't have a huge house دا لوی کور نه لري. دلته ګورئ دوستانو do ولې استفاده شو ځکه چې دغه I چې دی او سبجیکټ چې دی دا I دی. د I او جمع سبجیکټونو لپاره do استفاده کیږي او د مفرد سبجیکټونو لپاره does استفاده کیدو نو ځکه دلته شی لپاره does او د I لپاره do استفاده شوی دی. راځو سوالیه سټرکچر ته دوستانو. په سوالیه سټرکچر کې نور تغییرات نه راځي، فقط do او does یا هیلپینګ ورب د جملې سر ته ځي، نور ناٹ ترې ایسته کېږي له دې سټرکچر څخه، نور خپل سټرکچر دی. د مثال په ډول ګورئ do او does جمع سبجیکټ جمع have او جمع object یا کمپلیمنت په آخر کې هم سوالیه. مثال کې څنګه دی do we have a beautiful country آیا موږ یو ښکلی هیواد لرو. بل مثال څنګه دی do we دلته ګورئ دوستانو have بیا ولې استفاده شوی ځکه چې دغه سبجیکټ وي دی. do ولې هغلته تللی ځکه چې د موږ دغه مثال چې دی سوالیه دی، سوال شوی دی. does it have four leg آیا دغه سپی یا د پیشو یا د حیوان څلور پښې لري. دلته ګورئ دوستانو دلته بیا ولې have استفاده شوی در حالی کې چې سبجیکټ چې دی هغه 8 دی. دغلته هم شي ته have استفاده شوی و. دا چې دی په مثبت جملو یا په مثبت سټرکچر کې دغه قضیه صدق کوي، یعنی جمع سبجیکټو ته have استفاده کیږي، آی ته have استفاده کیږي او مفرد سبجیکټو ته has استفاده کیږي. اما که چیرته راشو منفي او سوالیه سټرکچرو ته په دې کې چې دی د ټولو سبجیکټو لپاره have استفاده کیږي، یعنی has په دې سبجیکټو کې نشته دی. که دلته سبجیکټ خاص رول نه لري د دوی په د have د has په انتخاب کې، has نه استفاده کیږي، فقط د ټولو سبجیکټو لپاره په عموم کې have استفاده کیږي. نو قدرمنو دوستانو دا اوس موږ د نن ورځې درس په دې هیله چې د نن ورځې له درس څخه مو ډېر څه زده کړي وي او اوس تاسو وکولی شئ چې په خپله باندې په تنهایۍ سره have او has په مثبتو منفي او سوالیه جملو کې وکارولی شئ. تاسو منفي او سوالیه جملو کې ولیدل چې مثالونه کم وو، نو دا تاسو کورنۍ دنده ده چې د کومنټ په برخه کې درې وړو حالاتو ته مثبت منفي او سوالیه ته یو یا حداقل دوه مثالونه ولیکئ تر څو موږ پوه شو چې زموږ درسونه څومره افیکټیو یا څومره مؤثره دي ستاسو لپاره، تاسو څه ترې زده کوئ. که مو ویډیو خوښه شوې وي نو ویډیو در سره لایک او د خپلو ملګرو سره یې هم شیر کړئ تر څو هغوی هم وکولی شي چې له دغه درسونو څخه ګټه واخلي او تاسو زموږ سره یو ځای په دغه جاریه صدقه کې شریک شئ. زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو وکولی شو چې انګلیسي ژبه په اسانه سره زده کړو. مننه.